د سعودي په مشرۍ د ائتلاف الوتکو د سېشنبې په ورځ د یمن په مرکز سنا کې د حوثي یاغیانو پر موازی او هوایي بریدونه ترسره کړل. همداراز د هغه هېواد په سویلي ښار کې عیني شاهدانو وویل چې د ائتلاف الوتکو په دې ښار کې هم د حوثیانو په مرکزونو بمباري کړې ده. دا بریدونه په داسې حال کې ترسره کیږي چې ټاکل شوې ده چې د جګړه کوونکو خواوو ترمنځ د سېشنبې په ورځ ناوخته یو 15 ورځنی اوربند وشي، تر څو په دغه جګړه ځپلي هېواد کې ملکي وګړو ته د زیاتې اړتیا وړ بشري مرستو د رسولو اجازه ورکړل شي. د دې اوربند له وروستۍ نیټې نه مخکې د ملګرو ملتونو د بشري مرستو مشرې ویلاري اموس له ټولو خواوو نه وغوښتل چې جګړه بنده کړي او مرسته کوونکي پرېږدي چې خوراکي مواد توزیع کړي، دارو درمل برابر کړي او د پاکو اوبو رسول یقیني شي او همدارنګه خلکو ته اجازه ورکړي چې خوندي ځایونو ته ولاړ شي. اغلې اموس په یوې اعلامیه کې وویل چې په یمن کې د خرابیدونکي بشري حالت په نظر کې نیولو سره چې هلته په سلګونو زره خلک د جګړې په منځ کې ایسار دي او نشي کولی چې د ژوند د ادامې لپاره ضروري شیانو ته لاسرسی ولري، نو دې ته اړتیا ده چې دا وقفه رامنځته شي. په عین حال کې د متحده ایالاتو ولسمشر باراک اوباما هغه پلانونه له خطر سره مخامخ شوي دي چې غواړي په دغه اونۍ کې د مریلینډ ایالت په کیمپ ډیوډ کې د خلیج د هیوادونو اندېښمنو مشرانو ته له ایران سره د اټومي مذاکراتو په اړه ډاډ ورکړي. د پنجشنبې په ورځ په دغه غونډه کې د سعودي عربستان، متحده عربي امارات، بحرین او عمان مشران ګډون نه کوي، خو د دوشنبې په ورځ سپینې ماڼۍ ټینګار وکړ چې لوړ رتبه چارواکي به برخه واخلي. د ولسمشر اوباما د هغه مجلس مقصد چې هغه به یې د دې اونۍ په وروستیو ورځو کې کوربه وي، دا دی چې د متحده ایالاتو زموږ د خلیج د همکارۍ د شورا هیوادونو ترمنځ ډېر مهمې امنیتي اړیکې ژورې او عصري شي. هغه هیوادونه چې په دې غونډه کې برخه اخلي څرګنده ده چې هغوی دا پریکړې کړي دي چې څوک به یې په دې غونډه کې د هغو اهدافو په نظر کې نیولو سره چې ما مخکې بیان کړل ښه نمایندګي وکړي. موږ په دې ډاډه یو چې په کمپ ډیوید کې به غوره خلک راټول شي چې په دغو ترجیحاتو باندې بحث او عمل وکړي. د دوشنبه پر ورځ سپینې ماڼۍ او سعودي عربستان د ډیپلوماتیکو اختلافاتو د خبرو په اړه هغه وخت عکس العمل وښود کله چې د سعودي پاچا سلمان په دې سرمشریزه کې د ګډون نه کولو پریکړه وکړه. د متحده ایالاتو او سعودي چارواکو ټینګار وکړ چې د پاچا پریکړه یو توبیخ نه دی او نه د څو لسیزو په اړیکو کې د لا ژور کړکۍ چې یوه برخه ده. سعودي عربيا ود ام دوغه د لایلو پر بنا چې پاچا د دې سفر پلان بدل کړی دی، زبه د سعودي عربستان د چارواکیو حواله درکلم. زه په دې ډاډه يم چې هغوی به هم درته وایي چې د سفر پلان له هغه اجندا سره چې په کمپ ډیوید کې به پرې بحث وشي هیڅ تړاو نه لري. زه یو ځل بیا هم دا وایم چې هغه خصوصي خبرې چې د بهرنیو چارو وزیر جان کیری له پاچا عبدالله او نورو جګپړو چارواکو سره هم په ریاض او هم په پاریس کې وکړي، دا ټولې خبرې د سعودي د لوړپوړو چارواکیو او ملي امنیت ډلې په رسمي خبرو کې څرګندې دي. د سعودي د بهرنیو چارو وزیر عادل الجوبیر وویل چې پاچا به په هیواد کې پاتې شي چې د یمن د نارامۍ په هکله کار وکړي.